د لوی څښتنتالا په سپېڅلي نامه سلامونه وخت مو په خیر د عروج څېړنیزې او خپرندوی ادارې لخوا د عمل خبري څانګې ته ښه راغلاست. نن دوشنبه د 1403 کال د وریه حمل میاشتې 6مه نیټه ده چې د 2024 زېږدیز کال د مارچ له 15مې نیټې سره سمون خوري. زه صادق فروتن یم. اوس تاسو پام را اړوم خبرونو ته. د کابل امنیي قمنداني ویان خالد زدران وایي چې 3 تنه وسلوال اختطاف کوونکي 18مې اوزي اړوند سیمه کې له امنیتي پولیسو سره په نښته کې ووژل شول. د ښاغلي زدران په وینا یادو اختطاف کوونکو د ګزمې پر پولیسو ډزې کړي چې د امنیتي مسؤلینو په ځوابي ډزو کې 2 تنه وژل سوي او د یوه بل د نیولو هڅې روانې دي. د نیمروز والي له کمال خان بند څخه لیدنه کړې. د نیمروز والي شیخ محمد قاسم خالد د کمال خان بند څخه د لیدنې پر مهال د دې بند له تخنیکي ټیم سره لیدلې دي. د کمال خان بند انجینرانو له شیخ محمد قاسم خالد سره په لیدنې کې ویلي چې یاد بند څه باندې 50 میلیون متره مکعبه د اوبو ذخیره کولو ظرفیت لري او د وروستي ورښتونو له امله 25 میلیونه متره مکعب اوبه پکې ذخیره سوي دي. ورته مهال د نیمروز والي دغه بند د هیواد د بیا رغونې لپاره له سترو شتمنیو څخه بللی او زرن ښار او ولسوالۍ ته یې د دې د اوبو خوشي کولو لپاره له تخنیکي ټیم سره په همغږۍ مهالویش ټاکلی دی. د پنجشیر د کانونو او پټرولیم ریاست وایي چې یاد ریاست په تیر یوه کال کې د دې ولایت د زمرودو له کانونو څخه 362,000 او 970 ډالر عواید راټول کړي دي. د یاد ریاست په وینا دغه ولایت کې د زرګونو کسانو ته د کار زمینی برابرولو ترڅنګ د سرو زرو، سپینو زرو، یاقوتو او اوسپنې کانونو د استخراج لومړنۍ چارې هم روانې دي. او په پای کې د افغانستان بانک وایي په 1402 کال کې د ټول هیواد په کچه شاوخوا 15.2 میلیارده زړې افغانۍ راټولې او سوځولې دي. دغه بانک د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې د دې پیسو پر ځای نوي بانک نوټونه بازار ته وړاندې کړي دي. د افغانستان بانک د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې تیر کال د نوي افغانیو د ویش او د پولې راکړې ورکړې د اسانتیا لپاره د پام وړ کار کړی دی. په دغه خبرپاڼه کې له هیوادوالو غوښتنه شوې چې د نوو افغانیو سمه ساتنه وکړي څو د ژر زړېدو مخنیوی وشي. قدرمنو لیدونکو له ملتیا مو مننه. تر بیا ښه وخت او ښې